فارياب لپاره د نوي والی ټاکل کېدو په خبرګون کې د جنبش ګوند پلویانو لاریونونو په پرله پسې ډول اتمې ورځې لپاره هم دوام درلود. د شمبې ورځې په لاریون کې د نورو ورځو په پرتله ډېر شمېر معترضینو ګډون کړی و. له دې سره ځینو سرچینو شمشاد ته وویل چې د صلاح الدین رباني په مشرۍ د جمعيت ګوند ځینو پلویانو هم په دغه لاریون کې برخه اخیستې وه. معترضین فارياب کې د شاهین قل اردو د لومړۍ لوا تر 50 مترۍ پورې هم ورغلي او غوښتنه یې کړې چې والي د ژر تر ژره له لوا څخه ووځي. د یادو ولوال د چې د فاریاب لپاره ټاکل شوی والی محمد داود لغمانی لپاره دمګړی د قل اردو په لومړی لوا کې لنډمهاله دفتر جوړ شوی او نوموړی له همدې ځایه خپلې چارې مخته وړي. ما به خاطر حق خود، دفاع از حق خود، دفاع از رهبر خود هی کپن پاشیدیم، هی کپن به خاطر هی نمایشی نپاشیدیم. امروز رفتیم تا پیش لوا، اگر ای والی را نخواهد ارک ما دروازی لیوا را چپه میکنیم، داخل میشیم ای والی را میگیزانیم. فاریاب کې د جنبش ګوند سیمایز مسولین وایي که ژر یې غوښتنې ونه منل شي نو پر مدني نافرمانیو به هم لاس پوري کړي. مردم به اعتراضات خود گسترده در ادامه میدهد، طوری که امروز دیدید که مظاهره کنندگان به 10 متری دروازی لیوا رفتن، لیوا رفتن که فردا و پس فردا از این که در وخیمتر وسیتر و قویتر میشه. په ورته مهال د ولسي جرګې یو شمېر غړي فاریاب کې روان کړکېچ د خلکو په ګټه نه بولي او له حکومت غواړي چې ژر تر ژره د دغه ستونزه حل کړي. زما په اند باندې هغوی چې قانون نه مني او د نظام کې دي، د نظام څخه امتیازونه ترلاسه کړي او بیا د نظام په وړاندې مخالفت، دا تر طالب او تر نورو وسلوالو نه د نظام په وړاندې بدتره تمامېدی شي. په کار دا ده چې حکومت او په مجموع کې زموږ سیاسیون دغه اختلافات د پای ټکه کېږدي. له دې وړاندې د عطامحمد نور په مشرۍ د جمعيت ګوند مرستيال د فارياب له نوي والي سره په لیدنه کې له هغه ملاتړ کړی و او د همکارۍ ډاډ یې ورکړی و. بل لور ته له تیرو 4 ورځو راهیسې د میمنې ښار ډیری برخې تړل شوي چې له همدې امله د خلکو شخصي کاروبارونو هم زیان لیدلی دی.